عزتمن درونو دا د قران کریم یو آیات ما تاسو مخ کې ولستلو په دې آیات کې د اخلاقو ډیر لوی معیار ذکر شوی دی او د اخلاقو یو اصول ذکر شوی دی الله سبحانه وتعالى فرمایي چې خذ العفو خپل نبی ته فرمایي چې معافی کوا عفو کوا وامر بالعرف او د خو خبر حکم کوا واعرض عن الجاهلين او د جاهل خلکونه مخړه خلق په درې قسمه یو دغه سړی د انسان دی چې هغه ستا سره ښه تعلق ساتي ستا سره ښې خبرې کوي او تا ته تکلیف او درد نه رسوي نو خذ العفو د هغوی نه ښې خبرې ته راخله واخله خذ معنه واخله دا قلم واخله دا کتاب واخله واخله الله وایي واخله هغه ښې خبرې ته اخله او په ښو خبرو باندې خوشحاله شي دا خو په خپله خو ښې خبرې د سره کوي په روڼ تندي د سره خاندي لاس دله میلاوي د سره نور څه ته مه غواړه وامر بالعرف بل یو انسان دی چې هغه د سره شور کوي او هغه ته ینې چې هغه یو کار داسې کوي چې هغه په معاشره کې منفي اثر غورځوي غلط کار کوي او نقصان رسوي خپل دین ته او دنیا ته نو وامر بالعرف هغه ته د ښو خبرو نصیحت وکړه او چې نصیحت کوي نو ستا سره جګړه کوي باز کوي مناظره کوي مباحثه د سره کوي نو واعرض عن الجاهلین د داسې جاهلو خلکو نه مخ واړوه